का और कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर सुम्र शोर कभी बसर समान खाने खिलाफ का हर सुख साजिश की उनका सर बना खा रहा और कभी बसर दुश्मन खलक पर कबर की पेचे नहीं बची चर तबरा न पटेगी दस कारी चे दा बसरी ब्याह ता सकी कला कला अब कम से पता से खामोश है सुमर शोर कभी बसर सुमर शोर कभी बसर असे गुला मादावी ची द दुनिया सुना निंगड़े द कना हाल कती पूरा के ना देरे शम पूरा कोरे या बाबू मामूर अपना द झगड़े हुआ लेके विजिता हालक सब दे दा दा जरगुन दे जरगुन सुख जरगुन ज जरगुन भाई बोला खान मसे हाँ बाजी तखल को सारा झगड़ के ना बिल्कुल ना बाजी तो सुम रखे तुम देर खे تازه ما به خبر است سوچ کو
بس خبره زما د کلی په تنظیم کې شاملې دوه خبره تا ته ما یو آفر کړو سکندر خان زه د خپل پلار د خانې خلاف آواز اوچتول غواړم څه به وشي نه زه د کلی بې ژبانه خلکو له ژبه ورکول غواړم هغوی را به درور غواړم د هغوی د حقونو دپاره یو غوټلی قدم اوچتول غواړم ګوره انور خانه د دې خلکو نه لاس واخله دې په ارام پرېږده خانان به بیا سره خانان وي پکې بدل شي د رامبیل چامبیل ګلونه ستا په ما باور ولې نشته خان یې که نه یار بلکې اوس خو سرمایه دار هم شوی رنګ دې بدل کړو لکه د مار رنګونه بدلوئ ته ما سره یو څو قدم خو واخله که نه ما به ورید کې او پخپله به د دغې پلار په سوري سبا بیا ناستې سکندر خان اول به زه روتېږم نو بیا به تا لته در رسي دا زما تا سره لوست دی ته څه کول غواړې زه د کلي په سطحه یو تنظیم جوړول غواړم تنظیم به څه وکړي تنظیم به دومره ژبه خو چالول کړي چې د کلي خان یې وتښتوي وی وهي وی ټکوي نو په ډاډه زړه او په ماس کومې دومره خو به ویلی شي چې ما سره څه وشو او چا وکړو ټیک ده خو مالا د جواب دپاره د سوچ دپاره یو هفته مهلت راکړه ټیک ده ډېره ښه راځه به فل سومره شور کوي بسر ګلره بچی مور وسوا دا جی اوس تاسو لږ مخکې دی ګاونډیان کړه لا د خره خمو کو باندې را لوم غړې وازی چې تر ته وای چی خلک سو چپکی خیر دی دا جی ما ته خپل ځان کې ډیر زور ښکارې دو ما ته اوس پتو لګې دا چې موږ ډیر کمزوري خلک یو ما ورته وی خو ته نه منل کوله بچی نه زمونږ د مټو زور شته او نه دوتلو ابتدا جی هلن سات خو زغلې خو ما ته نه دې منلې او نه به ومنم خا تو کله زما شک په شیا ثابت شو ستا څه خیال دی جی تا ته خپل زړه سوې چې دا هر څه چا وکړل نو دا خلک ګنې دا ګلا خان خلک وو سویا بیا خو له خدای لري ومنه هم دغه څه ښه دی اوسه د خولې نه هېڅ ونه باسې غلې به یم تر هغې ساعته پورې به غلې تر څو پورې چې د دې جوګه شوی نه یم چې په خان بادر حبیب الله خان باندې گزار وکړی شم راشی کنه زبردست نیوز دی را سره چه چلی؟ خیر خودی؟ چه چلی؟ نمو خان؟ من خوش شای معظم کنگ آف یونیورسٹی خان انور حبیب خان خان دیر خوش آنه دی کنگرچولیشنز آئی سکسیڈیڈ سنگا سنگا سکسیڈیڈ پسه که سکسیڈیڈ پخپل میشن کی آغا سنگا سکندر زمان زمان دا ملگرتیا دا پارا پسوچ کولو دا یو افتی مهلت گفتو خواه دا خو ډېره د خوشحالۍ خبر ده پکار دی چې نن یو لنج وشي مودي شي مای پلیژر ستا د طرف نه نه د بدرۍ د طرف نه بدرۍ یو غریبه جینۍ ده او د هغې په جیب کې دومره توان نشته
بل ملګری هم کیدی شي کنه یره او د بدرې او بل غریبه ملګری حلیمه کم از کم نن په خپل جیب دا زور لري چې بچاجن چکی سوچ وکړه ګوره یره دا زیاتې منن زه د خپل جیب سره وکم ځکه چې یو خوا مې د ترز وی او بل خوا کلیوال ملګری دی نه نو زما دا پیسې ګڼي تاسو خپلې پیسې نه ګڼئ دلتا د مینا سیوا بل سے نشتا نفرت ٹکی زما دا کور نہ پیجے السلام علیکم میرے پاڑی وعلیکم السلام خان بخیر سکندر خان سے گئے ٹھیک ٹھاک چلے جدا سر کے راستے شم کو تاسو ڈسٹرب کی گئے نا نو وائی ناٹ راستے دخو زما خوشحالی چت پنگ سر کے نہیں پلیز کین تھینک یو اصل کے ماتا سر یو سلا کولا سسلا نور سنگ جتا سٹور ملگو تا پتہ دا دازم د خیلی سیمستر ته او بیا د ازم شان یونیورسيټي موږ نه پاتې کېدنه کده موږ خپل توالو انور خان سي ستاسو خپل کال کال تشته کنه خو ما د خپل هیڅ مکا خرڅ کړی دا زه په دغه پیسو سره کاروبار س بزنس شروع کول غواړم د فارغې دونه پس زه ستاسو په مطلب پوښم سکندر خان ته دا ویل غواړی چې زمکه دې خرڅ کې یو د جاګیردارې نه اوستم سرمایدارې ته روانې نه نو ولې دا سې دنه ستا دې عمل ته چې خلک ګوري نو هم دا ته ظاهريږي او ټیک د سکندر خان خدا سې نه ده دا بزنس په یو ټرست چلې او ټول سرمایه باندې هغه ملکیت وي البته زما یو شیر په کې ضرور وي زما د خپل ذاتی ضرورتونو لپاره دا لازمي خبره ده ستا خپل جندم ده او کنه د بندر خپل ځان او د خپل جیب د بارم سنا څه ضرورت دي کنه او دا ټرست بده چای د خلکو ستاسو د ټولو څه مطلب نور خان فردن فردن زما دي ټول ملګرو مونږه په دغه لیست کې شامل وي او د دې ګټه به د دې ولس په خیر خیګړه او د دې د ترقیاتي کارونو لپاره لګول شي خو د دې هر څه به پراپر ډاکومنټیشن کیږي دا به رجسٹرډ وي دا وړه راخه خبره ده د دې نو بل خبره خبر سي انور خان زه مونږ ټول تاسو ریو د خیر په دې کار سومره شور کوي بسر دا د خوکړه لالا چې ساو دا و دې پچاو نه کړو پچاو مې کاو کول رولا خپل رول مې ګناګار غنو واخه ریپورټ سره خبرم نو زوی د سوي چې دا خلک سو خپل ندي پیژندل یاره لالا یو خبر به توکم او زما خو سل پسل دا یقین دی چې دا هر سب خان بادر ابي خدا خان کړی وي او من غور لالا سو به منو سویل شم دا خو منی کنه لالا چې تومره ظالم او جابر بل بنده په دې خو شا کلو کې نشتا سومره چې دا مردار خور دی سړی خو
مونږ په دې کې څه وایو وروره؟ هر چا خپل خیال دی، خپل فکر دی. وایم د دې کافر د لاسه دې خلکو سره څومره زور زیاتی کېږي، د هغې نه څوک نه دي خبر. وشوه، څوک د یارې غږ نشي کولی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وړکی خان په خیر علی، څنګه هم رضوان الله بابا؟ ته بخیر رشته وې او زه تا سره ملګری یم. وړکی خان، دا خو مې څه خبره کوله چا کینا کې او رشته وې بیا یارېږي دسنه. وړکی خان، زما دا مطلب نو. زه ته یم چې زه دې ملګری یم او ته یارېږي. وړکی خان، ته پوه نه شوې. یارېږم ما، زما نیکه به زما د خولې نه خبرېږي. مونږ داسې خبره کوله وړکی خان. لا بابا، زه په هره خبره پوهېږم. او منم خو نه دا غواړم چې تاسو رښتیا ته رښتیا ووایې او بس. وایه تاسو وې دادا، ما دا تپوس کو چې اسد د دې کلي نه تاسو ایسته؟ ما نه دی ویسته، زما کار سوچ ما ویسته. نو بیا په دې کلی کې بل څوک تاسو شته چې هغه داسې لویه فیصله کولی شي؟ دا د جرګې فیصله وه. جرګې ایسته یو دادا؟ او جرګه کې د دې کلی مشران وو؟ ظاهره ده هم د دې کلی سپنډوبې به وو. او جرګه به هم په دې کلی کې، بلکې هم ستاسو په دې حجره کې شوې.